په تیر درس کې ویلم نو موږ به دوه جوړښته و نوموړي جملو تورکو یو به h not لیکو دې ته وایي دا صفر چې لاندې په قاعده کې ورکول کیږي د کیپټل h دې ته وایي h not څخه هدف څه دی null hypothesis څخه هدف چشته یا صفري فرضیه چې موږ او تاسو ورته وایي no change یعنی هیڅ تغیر نشته یا no difference هیڅ رابطه د ویریبلونو په منځ کې د متحولینو په منځ کې نشته دا ته null hypothesis که چیرې په فرضیه کې دوه متحولین راکړي و نو مثلا ویل سي چې د موټر خرابوالی د موبلاین د زیاتوب څخه کیږي یو ویریبل زموږ او تاسو موبلایل دی مثلا که چیرې دلته راسي یو موبلایل دی مثلا په دې ځای کې موبایل اویل دی او دوهم موږ او تاسو چې یادوي هغه د انجن خرابوالی دی نو دغه دوه ویریبلونه چې راځي د دې دواړو ویریبلونو په کې چې اول null hypothesis ته لیکي یا null hypothesis لیکل کیږي یا h not لیکل کیږي no difference وکړي یا no contribution یا no change یا کوم هیڅ رابطه نشته پکې کې دا ټوله null hypothesis دی لیکل کیږي دا سمور او تاسو لپاره اولین سټیج دی چې باید په کار واچول شي دوهمه د دې لپاره چې هغه مهمه جز دی چې هغه د الفا ویلیو ده په دې ځکه چې کچېری موږ ولیکو دوهم الفا ویلیو موږ او تاسو ته په سټاتستیکس کې په دې علامه سره لیکل کیږي الفا ویلیو کچېری موږ غواړو تشریح کو موږ ته لازمه ده چې یو ځل د نارمل توزیع منحنی پر د ګراف په شکل یا د ډیاګرام په شکل داسې رسم کو کچېری موږ دې شکل ته وګورو په دې شکل کې دغه مرکزی نقطه چې په دې ځای کې قرار لري چې د دواړو اړخه پر مابین تقسیمي دا زموږ او تاسو میو دی میو یعنی د نفوس اوسط چې همیشه صفر په نظر کې نیول کیږي وخت چې دا صفر ونیول شو منحنی کچېری یو ځل بیا ولیکو موږ او تاسو دلته کچېری تاسو ورته وګورئ دا زموږ او تاسو لپاره هغه منځنۍ نقطه ده په نارمل منحنی باندې چې هغه په میو سره مابینځي نقطه شول کیږي یا پاپولیشن مین چې همیشه هغه اوسط صفر نیول کیږي وخت چې دا صفر ونیول شو نو راسته جهت ته چې کله تغییر پیدا کی ډاټا زی هغه به مثبت اړخ پیدا کی او کچېری هغه نو به منفي اړخ ته پیدا کی دلته به تاسو راسي د مثبت standard deviation یو مثبت standard deviation دوا مثبت 3 standard deviation چې دا 3 درجه په دې ترتیب سره هم منفي یادېږي هغه طرف ته مثبت راسته طرف ته مثبت دي وڅ نو الفا ویلیو مشته 3 ډوله شودل کیږي الفا ویلیو مشته راشي چې آیا په نوموړي ټیسټ کې یا هایپوتیسس ټیسټ کې چې کله کارسيږي مشته دا راوشي چې آیا د سره کوم ډول ایرر موجود دی ټایپ 1 ایرر آیا شته او که نشته دا ایررونه به د دې درس وروسته خبري ور باندې وکړو نو درې ډول الفا ویلیو موږ او تاسو لرو ولی الفا ویلیو موږ کاروو علت یې دا دی چې ترڅو کله موږ او تاسو فرضیه وغواړو و ازمایو یو نتیجه به موږ ته راوځي د ازمایښت وروسته د احصایي ازمایښت استعمال وروسته هغه نتیجه به د الفا ویلیو سره کتل کیږي بیا وروسته ډیسیژن اخیستل کیږي چې هغه وروسته راځو پر کوم اساس باندې فیصله کیږي نمبر 1 یا اوله درجه ویلیو چې ده هغه د دې curves په منځ کې کچېری قرار ولري دلته نو موږ او تاسو ورته یاد کو چې دغه اوله درجه چې پر دې ځای راځي و دواړو اړخونو ته دغه سی به پر دې ترتیب راولو دا الفا ویلیو 0.05 ده 0.05 یعنی 15 سلنه د سټانډرډ ډیوییشن ویلیو یې کچېری د زی سټانډرډ ډیوییشن ټیبل موږ راواخلو د ایسای په انټرنیټ کې پیدا کیږي حالت به د دې ویلیو 1.9 مثبت څخه در منفي 1.9 منفي په ساحوي یعنی کچېری موږ ته دا ویلیو راکول سوی و یا رات انتخاب سوی و نو زموږ د اکسپټنس صاحب دغه صاحي او د ریجکشن صاحب د دې اخواتی یعنی د ردولو صاحب دې طرف دی د سپری په زیاده د ولو طرفه ودات راسته او چپه طرف دی د من صاحب زموږ استاد د پاره د ریټین صاحب وسی
دا به الفا مساوي کیږي په 0.015 سره. دوهم ډول چې دی هغه الفا مساوي کیږي په 0.01 سره چې دغه دوهم سټانډرډ ډیویشن کې قرار لري چې نور هم ساحه یو څو ور پراخه کړې ده چې دا به الفا مساوي 0.01 سره. په زی سټانډرډ ډیویشن ټیبل کې کچېرې موږ تاسو وګورو الته به د دې ویالیو -2.85 مثبت 2.85 په منځ کې قرار ولري. اوس به د صفري پر ځای د قبلولو ساحه هم دغه ټوله وي، د ردولو ساحه به دغه د دې راسته او چپه طرف کې د اضافه اړخونه وي. دریم ډول الفا ویالیو چې ده هغه 0.0 نور هم کچېرې موږ تاسو کوچنی کو 0.001 ده، یعنی دا نور هم کوچنی کیږي ورسره وختي هغه 1 ته د 10 ته دا به بل اخره تر هغه هم نور وړوکی کیږي. دا به د 3 سټانډرډ ډیویشن ساحه په بر کې ونیسي. کچېرې دا ساحه په دې ترتیب سره رسم سي نو موږ به ورته وایو چې د دې الفا ویلیو به 0.001 وي او په زی سټانډرډ ټیبل کې کچېرې وکتل سي دا به 3.3 منفي او دلته 3.3 مثبت ویالیو قرار ولري. مطلب یې څه دی؟ کچېرې یو صفري فرضیه په دغه الفا ویالیو کې په نظر کې نیول سوې وه نو پر دغه 3 سټانډرډ ډیویشن ساحه به د دې لپاره قابل د اکسپټنس یا قبلولو وي د صفري فرضیې. کچېرې ویالیو راایستل سوې د ټیبل یا د ازمایښت راایستل سوې ویالیو وروسته تر هغه یا در دې کوچني وختل مجبور دي په دا ساحه کې به قرار ولري. هغه به موږ تاسو پر ریجکشن ویالیو باندې یا د کریټیکل ریجن باندې به کار وکړو چې هغه موږ تاسو ته پیدا ویالیوګانې راشي. کریټیکل ریجن زموږ تاسو دریم اړخ دی کریټیکل ریجن. کریټیکل ریجن ته کچېرې موږ تاسو راشو هغه شکل کچېرې موږ بیا پر دې ځای باندې رسم کو او دلته موږ تاسو دا پر مابین مات کو میو زموږ 0 دی. کچېرې زموږ الفا ویالیو همدغه اندازه نیول سوې وه نو دغه ټوله ساحه چې په نظر کې یادېږي دا به زموږ او ستاسې نل هایپاتیسیس ریټین کړي. ریټین څه هدف قبلول دی یعنی هر شی چې په صفري فرضیه کې لیکلی وو هغه به قبلیږي او موږ او تاسو ته معلوم دی چې صفري فرضیه کې همیشه د نو ډیفرنس یا نو ریلیشنشپ یا نو چینج جملې لیکل کېږي چې د نه ارتباط نه اړیکې او نه تغییر په معنا ورکول کېږي. مثلا که زه وایم چې د موبلاین د زیات موبلاین د استعمال له وجې هیڅ کوم نوې ستونزه د ماشین په انجن په خرابوالي کې رامنځته کېږي نه، دا زموږ صفري فرضیه ده. که چیرې زموږ او ستاسې دغه د ازمایښت د احصایې د ازمایښت وروسته ویالیو چې موږ او تاسې هغه ویالیو ته سټاټسټکس ویالیو وایو. سټاټسټکس ویالیو یعنی هغه ویالیو چې د ټیسټ څخه وروسته راوځي. قاعده دا ډول ده که چیرې دلته به زه د A قانون ولیکم F که چیرې د سټاټسټکس ویالیو کوچنی او یا مساوي وختله د الفا ویالیو سره. الفا ویالیو خو موږ او تاسو ته معلومه ده چې 0.05 0.01 0.001 زیاتره وخت چې نیول کېږي په ټیسټونو کې 0.05 یا د لیول اف سیګنیفیکنس ویالیو یعنی 5%. دغه 0.05 چې خپل تاسو واړوي 15 سلنه کېږي. که چیرې د سټاټسټکس ویالیو یعنی د ټیسټ له لوري چې راایستل سوی ویالیو وي هغه که چیرې کوچنی او یا مساوي د الفا د ویالیو سره وختله موږ په دا ځای کې چې ډیسیژن اخیستل کېږي ډیسیژن پرېکړه به لاندې ولیکل سي. دلته موږ لیکو ریجیکټ د نل. ریجیکټ د نل څخه هدف څه دی چې صفري فرضیه